کابل نیوز ګران لیدونکو سلام رولی تقرالس متاسفانه دروژې مبارک میاش چې د برکتونو میاش ده دغه میاش شروع کې دوسر افغانستان کې خصوصا په کابل ښار کې د وژنو د غمونو د په صلحاو نه په زرهاو کورنۍ د کوم پر کار کې ناشته ده د وزیر اکبر خان په خچ رقم را منځته دغه وروسته خلکو مظاهره را وستلم مظاهره سره سره رقم برخورد شو دغه چې خلکو زوم لا سره ول شو وي سکن شو وي هغه مظاهره کې خلک ووجو شو لا د خلکو غوسه زیاته کړې شو دغه وروسته په جنازه کې انفجار وشو درې انفجار وشو هغه کسان چې جنازه ته راغلو خپل پکې یو څه د زیات کسان شهیدان شول مجموعاً دغه پیښه چې د څو ورځو نه راپدې خوا را روانې دي دا څه ښکاري چې افغانستان د بې ثباتۍ خواته د وړلو منظم کوشش کوي ګرچې رئیس جمهور په خپلو خبرو کې ویل چې د اصلاحات راولم امنیتي سکتور کې خو آیا دا د امنیتي سکتور یا د یو یا بل فقط د اشتباهاتو نتیجه ده چې موږ دغه رقم وضعیت سره مخې اره پیښې په درجه کې وروسته بل یو غمیز سره مخ کیږو او څه رقم برخورد چې مظاهرو سره وشو څه رقم برخورد چې تر اوسه پورې مجموعاً دغه پیښې سره روان دی او که قصداً کوشش کیږي افغانستان د بې ثباتۍ خواته ټیل وهل شي که قصداً کوشش وي نو د چا دی او څنګه موږ مخه نیولی شو چې په دغه شرایطو کې په دغه وضعیت کې چې موږ یو یو ځل بیا دغسې وضعیت ته لاړ نه شو چې خدا نخواسته بیا بېرته د ګرځېدل ټولو ته ناممکن وي په دې باندې بحث کوو په دغه بحث کې موږ سره ملګري دي ښاغلی صواب الدین مخکښ سیاسي چارو شنونکی لیکوال زموږ بل مېلمه دی ښاغلی معین مرستیال د ولسی جرګې پخوانی غړی او سیاسي چارو شنونکی او زموږ درې مېلمه دی ډاکټر صاحب لطیف نظري د پوهنتون استاد ستړي مشې په خیر راغلی مرستیال صاحب څه رقم انفجار وشو په لسهاو تنه ووژل شول په سلهاو تنه ټپیان شول خلک راووتل د احتجاج په توګه مظاهرې ته په هغه مظاهره کې لا بیا نور کسان ووژل شول ستاسو ارزونه دغه برخورد نه د حکومت څه وکړل مظاهرچیانو څه وکړل او دغه په نتیجه کې اوس موږ ډېر یو نازک حالت کې جنازې کې زمونږ بیا انفجار وشو یو تعداد خلک ووژل شول ارزونه هم څه ده دلته مظاهرچیانو څه رقم برخورد وکړو حکومت څه رقم برخورد وکړو کم کم ځینو کې موږ چېرته غلطیګانې کړې وي بسم الله الرحمن الرحیم ډیرو معززو میلمنو تاسو ستاسو کارکوونکو لیدونکو ته سلام احترام په وړاندې کولو سره مظاهره د افغانستان د اساسي قانون د مندرجه احکامو سره د افغانانو حق دی اعتصاب غونډې اجتماعات دا د افغانانو حق دی دا اساسی قانون حکم کړی دی لیکن د هغه ترڅنګ اساسی قانون دا هم ویلی دی چې هر اجتماع چې جوړیږي اعتراض کیږي مظاهره کیږي اعتصاب کیږي دا باید به دغه مشخصو قوانینو مطابق وي دا په دې معنا چې که مظاهره کیږي اول دا چې حکومتي امنیتی ادارات باید د دوی د لاریون نه با خبره اوسي هغه مسیر باید څرګند وي ځکه چې امنیتی مسؤلین د بلې خوا بیا مسؤلیت لري چې هم د مظاهره کوونکو امنیت وساتي او هم د خلکو لپاره بیا د لارو د بندیزونو په ارتباط باندې مقدماتي ترتیبات ونیسي دوهمه مسله دا چې قوانینو کې د مظاهرو او د اعتصابونو راغلي چې هیڅوک حق نه لري چې وسلې او جریحه کوونکي وسایل د ځان سره نقل کړي د ثابت شوی د وسلې وي دا به وروسته په دې باندې امنیتي مقامات په دې باندې غور وکړي تحقیق وکړي دا به ثابت شي زه عمومي احکام باندې خبرې کوم دا تر څنګه د افغانستان اساسي قانون دا وی چې کچېری اعتراض کیږي اعتصاب کیږي مظاهره کیږي
هیڅوک نه مظاهره کوونکی نه عام خلک دا حق نه لري چې الته د اشخاص او د افرادو که هغه د حکومت په چوکاټ کې وي او که عام افراد وي د هغه د حد کې حرمت وکړي، هغه د اهانت توهین کوي او تحقیر، دا حق هم خلک نه لري. لیکن د بیان ازادي په دې معنا باندې ده چې څومره چې قانون خلکو ته ویلي. یو عالم وایي چې دیموکراسي هغه د انسان حق ده چې څومره لاس خپل غزول شي و دې غزي، لیکن تر هغه پورې چې د بل چا په پوزه ونه لګيږي. نه د بل چا پوزه خو دلته خلکو شکایت دوم دغه نه ده، خلکو شکایت دغه نه ده چې دغه رئیس جمهور او دغه اجرایي رئیس د خلکو مسؤلیت د حکومت مکلفیت ده. انتحار وزیر اکبر خان په یو ډیر په یو مسوم ځکه چاودنه وشلله، پسلحاو ټپیان شول او پلسو ووژل شول. نو خلکو غوسه خلکو سره خفګانو او دغې په نتیجه کې خلکو مظاهره راوستله. نو ښکاره خبره ده چې هغه ټول دغه مراتولم په دغه سالت، یعنی حکومت خو باید دغې ته توجه وکړي چې د یو عمل په نتیجه کې خلک په قهر دي، اسبی دی وژل شوی دی، مړی کړو ته تللی دی. نو په دغه وخت کې د حکومت برخورد تاسو څنګه کوي؟ مظاهره چې مراد شول چې نو شول څه یغه بیل باس دی، لیکن زیات حکومت کومه مظاهره چې د هغه انفجار په اړه چې د تیری اوونی د چهارشنبه په ورځ باندې وشو، دغه په نتیجه کې زمونږ په سنهاو وطنوال یا شهیدان او یا زخمیان شول، هغه چا چې د هغوی د حقوقو په ارتباط د حکومتي امنیتی اداراتو د نه مسؤلیت د نه منلو په اړه خپل اعتراض کړی دی، مظاهره یې کړی، دا د دوی حق و. زه د مختلف درلودله چې چون مونږ یې ونه ساتلو مسؤلیت د حکومت مکلفیت دی، د یو نسل کولی دا دواړه مکلف شي. بالکل، دا د دوی حق و. دا مظاهره نه یوازې د دوی حق و، په افغانستان کې د ډیرو افغانانو، د ټولو افغانانو، د 10 میلیونه افغانانو چا څه کولی شو. د افغانستان د نافذه قوانینو په اساس دا مظاهره د خلکو حق دی او حق و. زه دا نه وایم چې دا دوی حق نه، دوی په ځای کار کړی دی چې دا مظاهره شوې ده د خلکو د حقوقو د دفاع په وجه، د امنیتي اداراتو د هغه کمبودی او کاستی په ارتباط باندې چې دغه انفجار مخې ونیول په داسې حال کې چې ځینو منابعو نشر کړی دي چې دغه انفجار په ارتباط باندې مخکینی اطلاعات هم موجود وو چې د حادثه پیښیږي. کله چې د حادثه په وزیر کې اطلاعات وو، په هغه صورت کې چې دوی دغه مخنیوي نه دی شوی، نه دی کړی، یا یې ونه شو کولی، نو بلان داد دوی حق و چې دا مظاهره باید شي. عالم ستاسو په پوښتنې دویمې برخې ته چې په دې کې مونږ دا قضاوت کوو چې ټوله پړه د افغانستان په امنیتي قواو باندې واړو، د افغانستان په حکومت باندې، دا به قضاوت نه وي. دواړو خواو ته اشتباهګانې شوې دي. حکومت چې اشتباه وکړه هغه څه وه، مظاهرچیانو چې اشتباهګانې په ډېر ښه ډول باندې، ډېر منظم ډول باندې، په ډېر مسالمت آمیز ډول باندې مظاهره خپله پیل کړله. لیکن کله چې د مظاهرې په منځ کې په خپل منځي کړکیچ رامنځته شو او د کړکیچ په نتیجه کې ځینو خلکو او افرادو اشخاصو د تیګو وارونه وکړلو، او د تیګو وارونو په نتیجه کې مظاهره د کنټرول نه، د مظاهره چیانو د هغه کسانو لخوا چې کنټرولولې، د هغوی د کنټرول نه ووتله. داسې ویل کیږي چې ځینې اشخاص او افراد د باندې نه په دې کې راننوتل چې دا د دوی په صفوفو کې نه وو. د خپل مظاهره چیانو اعتراض کوونکي وایي چې د باندې نه راووتل او دا اخلال وشو. دا چې د هر ځای نه راووتل ولې دغه کار وشو؟ دا یو بې نظمي چې رامنځته شو، دا د دې باعث شو چې د پولیسو، امنیتي قواو او د مظاهراتیانو ترمنځ د تیګو وارونه وشو، یو په بل باندې د تیګو وارونو په نتیجه کې هوایی ډزې وشولې. د هوایی ډزو په نتیجه کې دا چې د مظاهرې د منځ نه شوې دي، د پولیسو لخوا شوې دي، د امنیتي افرادو او اشخاصو لخوا شوې دي. متاسفانه زمونږ یو تعداد ځوانان، وطنوال شهیدان شول او دغه خلک اشتباه ده. لیکن حکومت جواز نه
پیدا کیږي چې بیا نو خلک ولي زه فکر کوم چې کچيري حکومت دا کار کړی وي که پولیس دا کار کړی وي که هر چا دا کار کړی وي نه یوازې د افغانستان د قوانینو خلاف عمل دی بلکې د انساني حقوقو خلاف یو عمل دی چې دا کار شوی دی که دا افراد کړی که دا پولیس کړی دا حکومت د مسؤلیت لري چې دا اشخاص او افراد پیدا کړي او دوی د افغانستان د قوانینو په اساس باندې دوی عدلي او قضایي ادارات ته وسپاري او دوی باید محاکمه شي چاچی دزی کری که دا پولیس و که دا اردو و که دا مظاهرچیان و او که دا باندی خلق و یعنی ستاسو به نظر دست شکم شده چه مظاهرچیان نکم دست کسان رو جدی کنیم فکر بکنم چه زبدی باور نیم چه چا کردی تو رو سپوری دا شک شده تا سان دا شک دا افغانستان دا امنیتی قوا و سرشته ده دا زین و مظاهرچیان رو خواه ریدل شویدی پا زین اجتماعی پانو که دا نشر شویدی نشر شوی اما دا با د حکومت وظیفه وی چې د دې تحقیق وکړي چې د دغه دزو اصلي عاملین کغه پولیس دي کغه افراد دي کغه هر څوک دي کغه او باشان د باندې را وتلی دي دا باید پیدا شي ځکه چې دا ډیر لوی جواب دی چې په مسایره چانو په منځ کې شوی بالکل مننه مخکښ سره مظاهره سره چې رقم برخورد شو اول خو د انفجار په لګ مخکې موږ وزیر اکبر خان په خبر لودله د خلور شاین خلور د پیغام درلودله دا ول لازم تدابیر نه ول کېدل چې د انفجار مخه ونیسي انفجار او دغه وروسته مظاهره او شل مظاهره کې مړی ورشل تصادم وشو دا نه وروسته د حکومت دومره غفلت چې جنازه مراسم کې هیڅ امنیت نه ول کېږي او دا په نتیجه کې الته درې چاودنې کېږي انتحاریان ورزي او لا یو بل مصیبت را پیدا کړي دا مسلسل دغه غلطیو امکان څنګه تاسو ګورئ یوازې غلطی دي او کنا داسې لاسونه شته چې دغه وضعیت رامنځته کول غواړي مننه زواک صاحب سلامونه خو چاره تاسو په دې میز کې ګډونوالو دوستانو د کابل نیوز مینوالو ولیدونکو ته ګورئ یو شی چې موږ افغانان بدبختانه همیشه لږ سر مواجه هغه دا چې موږ په ډیر مسایلو کې لدقت زیرن یو شنن نه کار نه اخلو ستونزه چې کله پیښه شي مشکل پیښه شي له پیښه نه مخکې هغه هدایتونه هغه لارښوونه هغه لازم تحلیل هغه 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 فکر چې څنګه مسائل سره برخورد وکړو هغه نه کو بلکې کله چې ستونزه واقع پیښه شي لږ وروسته وایي چې کدا سي مکړی وایي کدا سي شوی وایي ولې دسی ونه شول دغه پښتنه راولاړي ګوره اوله خبره ده دا دیو فرد په هیڅ باندې دیو افغان په هیڅ باندې دیو مدني ټولنې په هیڅ باندې چې موږ پکې ژوند کوو هر فرد چې خپل امنیتي قوت خپل دولت ته خپل مسؤلینو ته یو منډیټ او یو مکلفیت ورکوي چې ته مکلف یې چې دا وکړي د دولت او د حکومت په هیڅ باندې همدغه سي افراد او ټولنه هم ځینې مسؤلیتونه لري کداغه مسؤلیتونه او دغه مسؤلیت پذیری د ولسونو د ټولنې د افرادو له خوا نشي واضح خبره د چستند را ایجادي ستام نیتی سرتیری ستام نیتی قوه مکلفه ده چې ستام نیت تامین کی د ستا مسیر کې چې ته مظاهره کوي لکه ورته مرستیال صاحب چې اشاره وکړه هغه نه با خبره کې د ټول خطراتو د غرسکونو موجودیت کم کی ولی مظاهره کې د مظاهره چانو غلطی د حکومت غلطی مګه بیل بس لیکن دا خو جنازه واخاره خبره او حکومت په دې باندې پویدو چې دلته کسان وژل شوی دي نو دا خو بخخیږي کنه د دې خو جنازه کیږي دغه د ازدیار زویو او خره خبره ده چې یو څه د کسان مو مرترزي البته ډیر مهم کسان وو کاغه ته یعنی هر انسان مهم ده لیکن کیدل شو چې ستر سیاسي مشکل ایجاد کی کا نو حکومت ولې دونه یعنی لازم نه و چې دغه زی امنیت خو زم دي خبره تر اتلم کومه باید متوجي وي دي خبره تر اتلم لکه تاج خپل خبره کې ویل چې لوی سیاسي مشکل ایجاد کی د شنه یو لوی سیاسي مشکل د دې بایس شوی چې د غستون زرا منست شي لکه څومره چې مونږ ساده د موضوع غندومره ساده نه و د مونږ دښمنانو د مونږ بهرنۍ دښمنانو زمونږ ځینې هغه دښمنان چې همیشه مونږ ته په کمین کې ناشتي ور سره دغه داخلي لاسپوڅ یو ګډاګي او دغه د زریو په خوخه او په موافقه باندې دغه سی یو پراخ خلقی پلان طرح کړی چې په کې دغه د وزیر اکبر خان پیخه لغنه راسته دغه بم لغنه راسته مثلا په د جنازه کې او نور مسائل تاسو خبرې چې په دغه درې عیني پیخو سره یو ځای څومره انتحاریان په کابل کې په مغه ورزونی ورشه د امنیت ملي لخوان بنا یو نوی پلان وګورئ اجازه راکړئ حکومت کې پدې پوهیږي چې بهرني دښمنان او داخلي کړي یو څه او څه ایسای نه نیول تر حقانی کړي پورې ارڅوک چي دي هغه دغه رقم کار کول غواړي
نو بیا خود حکومت مکلفیت لس چند زیاتیږي چې په ډیر احتیاط عمل وکړي. تاسو اجازه راکړئ ګورم نه مزایره سره په احتیاط عمل وکړو او نو د خپل مکلفیت ادا کړ. حکومت په هغه ورځ باندې د مزایره چانو رهبری کوونکو ته ویلې چې کته سبا په دغه مسیر کې مظاهره کوي تر دغه ځې پر موږ ته اطلاعات تاسو ته سنجرا ولاړی امنیتی خطر موجود ده. بنان دا مظاهره یو ورځ دوه ورځې وزنډوي یو دوه درې ورځې وزنډوي دا کار م کوي. دا یو موضوع. بل موضوع کله چې دوی ما چې مخکې مسولیت پذیرۍ ته اشاره وکړه هغه دا ده که موږ امنیتي قواو باندې حکومت باندې بوج چې هغه دی چې درته کومه غوښتنه کوي هغه همکاري خو ورسره جنازه کې ولوژلی که ما تاسو پرې دی زه راځم دې ټوله تر لږه نه وروسته ګورئ هغه داخلي سیاسي اختلافات او کشمکشونه چې موږ په دې نظام کې په دې خپلو سیاسي عذابو کې او په دغه دېرش کلنه غمیزه کې موږ لرو هغه د دې باعث شو چې دغه مظاهره هم ګډوډه شي. د مظاهرې ریښې تر جنازې ورسېدي او لا نور هم دوام لري. په مظاهره کې تاسو ولیدل زه له مظاهرېنو دا موضوع تشریح کوم چې ریښه درته معلومه شي څنګه په جنازه کې دا کار. د مظاهرې په جریان کې کله چې هغه عادي افراد او خودجوش افراد عادي ملت راپورته شوي او غوښتل یې چې خپل غږ ورسوي په سالمه توګه روان وو کومه ستونزه نه وه مشکل نه و. ولې کله چې هغه کسان چې مخکې له مخکې ورونه سره وژلي مخکې له مخکې زامن سره وژلي مخکې له مخکې په مختلفو سیاسي او جهادي او تنظیمي جبهو کې سره ول هغه مظاهرې ته داخلیږي هغه د حکومت مرګ شعارونه ورکوي هغه ناریه وسلې له ځان سره لري لکه چې ورته اشاره وکړله هغه فیرونه کوي هغوی ویډیوګانې اسناد شته او هغوی ارګ او مرګ نارې وایي هغوی په ارګ باندې ډزې کې تیږې وایي شته. دا په ټولو ټولنیزو رسنیو کې هم شته له امنیت ملي سره هم شته. دا به وښودل شي په دې باندې کمیسیون ټاکل شوی په دې باندې کار کوي. کله چې دوی دغه کار کوي کله چې دوی شخصي طرف ګنۍ د ولس منځ ته راوړي کله چې دوی شخصي دښمنیانې تنظیمي دښمنیانې د مظاهرې منځ ته راوړي له همدغه ځې نه ګورئ دا به وروسته واضح شي ښکاره شي. د دغه ښاغلي زدیار زوی چې دی شهید شو خدای دې بخښنه ورته وکړي مغفرت ورته وکړي او نورو ټولو وطنوالو ته چې هغوی شهیدان شول تاسو وګورئ د کریمینل تخنیک له نگاه نه هغه جرایم چې څېړل کېږي که چېرته دا پولیس یا حکومتي کس ویشتلی وای حکومت او پولیس خو له دوی سره مخامخ روان ملستیال سي ولې دغه کس له څنګ نه لګېدلی د خولې په دغه ځې لګېدلی ده. تاسو وګورئ ورسې پوست مارټم یې کوي پوښتنه یې وکړي نه له دې نه معلومېږي چې دغه مسایل شخصي مسایلو شخصي طرف ګنۍ وي. بیا خو حکومت ته لا زیات سوال متوجه کېږي چې حکومت په دې باندې خبرو چې دلته شخصي طرفګنۍ هم شته شخصي دښمنیګان دښمنیګان هم شته او د هر څه قصې شته دی او د هغه سړي جنازه کیږي او بیا دغه جنازې امنیت نه نیول کیږي. ټول وایي ډاکټر صاحب عبدالله وایي چې امنیت نه نیول شوی او ټول دغه وایي چې سم امنیت نه نیول شوی. که چیرته د جنازې امنیت له همدغه ځینه سرچشمه اخلي دغه شخصي دښمنیانې دغه تنظیمي دښمنیانې حکومت یعنی څوک؟ حکومت یعنی ډاکټر صاحب عبدالله ډاکټر صاحب اشرف غنی خو فارق نه استه. حکومت یعنی وزیر د داخلي حکومت یعنی رئیس مختلفو امنیتي او حضور او د امیرین چې په مغو ساحو کېشته یعنی ټول د خلک چې د چا جنازه دی په خپل ول څو غواړي چې خپل امنیت په خپل ونیسي. دا خبره صحیح ده ګوره اجازه دا خبره صحیح ده چې دا جنجال په داخل د نظام کې د موجودو کړیو د سیاستونو نتیجه ده. دا که تنظیمی بولی او که څنګه بولی او که شخصي بولی او کار څه بولی یعنی یوازې ترهګریز دغه نه دي. ترهګر یو خواته دي او دا غن وروسته دا مشکل چي دی دا په نظام کې دننه د ځنو کړو د رقابتونو نتیجه ده. ما مخکې اشاره وکړه چې بهرني ادارې بهرنۍ څارګر ادارې زموږ دښمنان جمع داخلي ځینې کړی چې همیشه د دولت مخالفت کړی همیشه په دولت کې د دولت له منځه د دولت او د ملت مخالفت کوي همیشه د افغانستان د بقا سوال راپورته کوي همیشه د افغانستان د امنیتي قواو د تضعیف سوال راپورته کوي. ګورئ دغه انتحاریان تر کابله پورې څوک راانتقالوي چې زه دولتي پلیټونه لرم. ګوره دا خبره تکمیل کړم چې زه دولتي پلیټونه لرم زه دولتي لقبونه لرم زه هغه امتیازات او هغه مسؤلیت چې ماته حکومت راکړی ته خو یې نشه راانتقالوی زه خو یې نشم راانتقالولی. خبره دا ده چې ستونزې په داخل کې شته طرفګنۍ په داخل کې شته. هغه کسان چې ځان مسؤول واجب الاحترام غیر مسؤول بولي وزیر یې رئیس یې معین یې بل یې امنیتي ارګان ته یې ته خپل امنیت نشي نیولی بیا پړه په نورو باندې اچوي. ډېره مننه. بیا نو موږ په کوم حالت کې چې تروریست ما وژني امریکا ما وژني طالب ما وژني القاعده ما وژني او په دولت کې داخل کړي ما وژني نو دا دولت د دولت تعریف شه. جناب نظر سر د قسم وضعیت استم از انفجار گرفته تا به از انفجاری که وزیر اکبر خان شد تا به انفجاری که در جنازه صورت گرفت برخورد حکومت چه قسم عرفی میکنه
و اگه این گپ درست باشه چیزی که مخکف صاحب گفت که حلقات در داخل دولت و رقابتای سیاسی که در داخل دولت وجود داره سبب شده که هم مظاهره با خشونت بره و هم در جنازه انفجار صورت بگیره. بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و احترام دارم خدمت شما مهمانان گرامی حاضر در بحث و همچنین عرض تسلیت دارم به مردم افغانستان به خاطر حوادث تروریستی اخیر و بارزوی قبول اطاعت و عبادات در ماه مبارک رمضان. در ارتباط با سوال شما من باید عرض کنم که به نظر میرسه که نارسایی ها و کاستی های در حکومت افغانستان وجود دارد، در این که دشمنان مردم افغانستان میخواهد شکاف های اجتماعی را در افغانستان بیشتر بسازه و حتی بحث های هویتی و قومی را بیشتر تشدید بکنه، در این تردید وجود نداره، چون بهترین استراتژی برای دشمنان مردم افغانستان است که از درون افغانستان دچار فروپاشی بسازه، چون در واقع استراتژی بیرونی همیشه از نظر تاریخی نشان داده که افغانستان هرچند قامتش خم شده بار دیگه در واقع در عرصه و پای استاد شده و تانسته در برابر دشمنان خارجی خود موفق ظاهر شده، ولی مهمترین خطر برای ما است که ما از درون دچار فروپاشی شویم و بار دیگه بدبینی های میان مردم افغانستان باز تولید شود، که من فکر میکنم یکی از اهداف دشمنان مردم افغانستان همین نقطه میباشه. منتها بحثی که مطرح میشه است که چقدر حکومت ما تانسته جلوی این توطئه ها را بگیره. من فکر میکنم که در این ارتباط نقد های سازنده ای را ما میتونیم بر حکومت داشته باشیم. ببینید یک نمونه را که ما در نظر بگیریم، وقتی که در قل اردوی در واقع بلخ این حادثه اتفاق افتاد، وقتی در 400 بستر این رویداد اتفاق افتاد و همینطور حوادث مشابهش که در خوست ما شاهد بودیم، اینا همه نشان میده که در واقع عقده های متراکم شده و انباشته شده مردم افغانستان را داره به همی سمت سوق میده. یعنی احساس میشه که او شفافیتی که مردم افغانستان انتظار داره و او پاسخگویی و مسئولیت پذیری که مردم افغانستان انتظار داره در اختیار افکار عمومی قرار نمیگیره. اگر احیانا این بحث در سطح نهادهای کشفی استخباراتی و امنیتی ما هم مطرح است و اینا تانسته سر نخهایی را به دست بیاره، چون با مردم شریک نمیشه، بنابراین این فاصله مردم به حکومت روز به روز بیشتر میکنه. به همین دلیل است به عنوان نمونه شما در نظر بگیرید 6 ماه است که 6 تا وزیر را پارلمان افغانستان سلب اعتماد کرد و هر روز صدای پارلمان بلند میشه که چرا وزیرا معرفی نمیشه و چرا سرپرست ها همچنان وجود داره. خب اینا کارهایی است که حکومت باید انجام بده. چرا؟ چون اینمی فضای بدبینی رو ایجاد میکنه. و من فکر میکنم که همینطور در بودای امنیتی هم اگر یک کسی نمیتونه بله وظایف خود به درستی انجام بده، من فکر میکنم که مثلا سب تنها اشتباه کاستی ها در کار و یا عدم مدیریت درست است و یا شما ببینید انفجار صورت میگیره، بعد از او متصل به او بسیار زود مظاهرات صورت میگیره و این مظاهرات به خشونت میره و در اونجا کسایی که به مظاهره برمودن کشته میشن. چگونه کشته شده بحث جداست، لیکن کشته میشن. بعد از او کسایی که کشته شده در جنازه از او انفجار صورت میگیرم. پس این یک تنها فقط اشتباه و کمکاری حکومت و یا مظاهرچا یا این و آن حلقه است و یا یک حلقاتی مربوط یک بازی است که افغانستان را به طرف بی‌ثباتی میبره؟ این وضعیت نتایجش چیست برای افغانستان؟ واقعیت مسئله است که تا زمانی که افغانستان زمینه مداخلات خارجی را در کشور خود به خصوص رهبران سیاسی ما قطع نکنه، این نگرانی وجود دارد که حتی یک روزی مردم افغانستان توسط پروژه های استعماری آنقدر به جان هم انداخته شود که دیگه این مجال ما نداشته باشیم که بتانیم حتی یک ثبات نسبی را حفظ بکنیم. ببینید در حال حاضر مهمترین پرسش است که در واقع کشورهایی که با ما پیمانهای مختلف امضا کردند کجا هستند در شرایط دشوار و چرا
اندکترین تعهدی از اونا مشاهده نمیشه که بتونه حداقل به وضعیت امنیتی و حتی کشفی ما کمک بکنه. در این که افغانستان در برابر یک جنگ پیچیده استخباراتی و نیابتی قرار گرفته هیچ تردیدی وجود نداره و در این که دشمنان زخم خورده افغانستان میخواهند مردم ما را در بجان هم بیاندازه و از این طریق در واقع اهداف سلطه‌گرایانه خود پیش ببره تردیدی وجود نداره. منتها من فکر میکنم مهمترین نقد است که او کشورهایی که با داعیه مبارزه با تروریسم و افرادگرایی در افغانستان حضور پیدا کرده و از جغرافیای سیاسی افغانستان داره مستفید میشه و حتی رصد میکنه تحولات منطقه را، من فکر میکنم بیش از همه یک نقد متوجه از اینا هست که در این ارتباط باید مردم افغانستان یک تصمیم جدی بگیره که وگرنه در غیر از این صورت من فکر میکنم هر روز مردم ما قربانی میشه. فرق نمیکنه اگر نیروهای امنیتی ما هم به شهادت میرسه فرزندان مردم افغانستان است، اگر مظاهره کننده ها هم از بین میره فرزندان زمین مردمه و در مجموع دارایی ما، سرمایه ما، سرمایه انسانی و مادی و فیزیکی ما داره نابود میشه. اینجاست که در واقع او قدرت ها فقط نظاره میکنه، تماشا میکنه. من فکر میکنم حکومت افغانستان در ارتباط باید یک تصمیم جدی داشته باشه و با شهامت بتونه رفتار بکنه. این تصمیم جدی چه خود بود؟ رئیس جمهور بگه که ما خب تحقیق ها میکنیم، وظیفه دادیم به نهادهای عدلی و قضایی که تحقیق کنن که چگونه شد واقعی این مسئله واقعی شد و همچنان اصلاحاتی به وجود خواهد آمد. آیا اصلاحات در صفوف نیروهای امنیتی کفایت میکنه و یا مشکل اصلی چیزی دیگه است و باید به زوب بپردازیم؟ یا ولن ردمال رو دمین روستا بپرس کنیم.